جی قدر من ملګرو ډیر خپل غزل تاسو اورید د میر نواز او ورکت سوال لیدل شه دین علاوه نازی اقبال ولدا आवाज خپل هم ډیر زیات اور کړی او یقینا چې مونږ ټول ملګرو په ډیر زیات خوان اغستي زمونږ چې کوم مسافرونه دی هغه هم ډیر ډیر مهرباني نازی اقبال او ستاسو پور تل شي د سی چر په پښی کورانه نو ځم چې هغه مخ ډیر ډیر مهرباني تاسو ډیر مهرباني سمایخین د چې ملګری بم ډیر زیات خوشاله زکه چې په لوی اختر کې خوراکونه ګرځیدل را ګرځیدلې په کې او بیا چې داسې موسیقي او داسې غزل شي زما په خیال چې ستاسو د اختر خوشاله بم یو پد وشوي قدرمنو ملګرو زمونږه د هر سیمه باس مونږه وکړو خو د نوخار سره خواته د امیر غلام صادق چې کم دین واغه اوس خو خدای بخلې خو اغه د فلم د پاره او د دین علاوه نور داسې شاعری هغه کړی داسې سندرې غلی کړی دي لکه زپه بره زما کونترې د دین علاوه نادانی ما پېښ کې چې مینځر صبرومه ډېر دغه کنټریبیوشن دی قدرمنو ملګرو هغه باندې ځان له پوره باس کیږي خو دا وخت د ګورریس تبسم زما سره ناسې دي په خپل باندې لګ لګ شاعری کوي داسې دغه کوي کړی راکوي جی لګ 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 او چې بیا داسې خلک مخې ته ناست نو بیا خو بالکل هېڅ نشته صحیح دا زما خوش قسمتي ده چې لوګون ته کړو پکې مونږ هم خپل خیالات اظهار وکړو لوګون ته کړو اختر خو دې تیر کړه ها بالکل ښه زبردست شکر دې بلکې روان دې تیریږي او قرباني دې وکړه ها بالکل چاړه دې په خپل راخلې وکړه نو چاړه خو په خپل خامه خرکاږي چې روزانه په ځان راکاږي نو په سر خو دونه ګران نه صحیح دا خبره مو قیمتي وکړه ها دا راته وایي چې امیر غلام صادق خدای بخیر داغي کلام تاسو ډیر مخ کې ویل دي مختلفو دغه کې نن څنګه محسوسوي په دې محفل کې د اختر ورځ دا غنښته تاسو داغي کلام وایي س احساسات تاسو لو خبره خو اول دا سره چې زه معافي غواړم اول خو د ټولو مخ کې سمره دې وخت کې چې دا پروگرام خلک ګوري جی بالکل نو زما در طرف نه زما ټولو ملګرو در طرف نه ټولو ته د لوی اختر خوشحالي مبارک شي او بل خبر دا سره چې محفل د موسیقي وي نو بیا د موسیقي په محفل کې چې در سره تاسو سموي له موسیقي خپل یو داسې خوند دی خپل یو داسې تاثیر دی چې کوم وی نو غلم خوند ورکوي چې کوم یو ریغی لم خوند ورکوي داسې دی جی داسې او چې بیا داسې خوشاله وخت او خوشاله ټیم داسې دی جی بالکل بالکل کوشش تاري چې ګران کتن کې چې کوم دی غیر هر لاسه خوشاله شي بالکل د موسیقي خبره مو کړو ترون نظر ګل استاد کړی دی او یو بچا وي هغه چېرې موسیقي ورته تړل شي او چېرې موسیقار نه ولې چې ماته موسیقي وګغی نو یو زمیدار پکې راغی هغه جګ راغستو نو هغه هغه باجی ولا سره خواته نه هغه باسي هغه جګ باندې ګوتې موتی والی بس هغه بچا وي چېرې ماته ځان لزان لساز وګغی نو چې کړه د جګ هغه ولا هغه نمبر راغ نه هغه ته ورته دا وګغی جی دا سنغه کې دا شامل باجه دی دا په دې باجی سره یو ځای هغه وږي نو نظر ګل استاد هم خپل ملګری ملګری وګوري چې څوک پکې پوره دي کنه ها نو وګب دو ګورېستا بسوم موږ مشرته چې کوم د سټیج بادشاہ هم دي نو هغه ته وګب دو چې هغه موږ ته سویدا وخت په سټیج باندې خو نه ستا سو پکړ چې ولاړ ولاړ نو پستا خو زړه وګو خیر هر مطلب چې سټیج یو عام سټیج وي جی جی بالکل چې هم ته د کمرشل سټیج نه تاسو هم کو چون کې د ټي وي او بالکل پر هم د نه دیکلو غل ته کې مطلب دا چې هغه شي نشي جوړ دی بار خلکو بداته مې کای زمانہ کنه خو مطلب بهر حال کوشش وکړو او پناست په سن لاسونو ماسونو په زور بس تم د چاند وفا کړم زبس تم د چاند وفا کړم وچ پخپل د هر چا سر جفا کړم نو د هر کلی دهر خکلی مخ کستا مخ را تخکاری بز پدی و جستا مین پا هر جا کرم
تن نظر می د فراق پجڑا جاری نز بس چاتا پدک خلخندا کرم نو خلق وای و خلق وای و خلق وای نو خلق وای خلق سوی نو خلق وای ما خامك سوال قبليكي وات خيري راتك وزو بدواك لطب سمتا تمنا توك اخكاري ودغ توكي بيور اصدر ترختياك تیرے خبرے میں پزڑوے خوم ہے سنوے تارا تہر سہر سوئے خوم ہے سنوے ہو تیرے خبرے میں پزڑوے خوم ہے سنوے تیرے خبرے میں پزڑوے خوم ہے سنوے سہر سوئے خمائے سنوے ہو تیرے خبرے میں پسڑوے خمائے سنوے رکیب سارا خلوار کڑپ غیبت کے زمان تاچ رکیب سارا خلوار کڑپ غیبت کے زمان تاچ رکیب سارا خلوار کڑپ غیبت کے زمان اور دل چتا سوئے خمائے سنوے مار دل چتا سوئے خمائے سنوے تارا تہر سہر سوئے خمائے سنوے او تیرے خبرے میں پسڑوے خمائے سنوے تیرے خبرے میں پسڑوے خمائے سنوے چار راخ کلا مالا پمرے دمیلے چت چار راخ کلا مالا پمرے دمیلے چت چار راخ کلا مالا پمرے دمیلے ہمیں قتل چہاغت وے ہمیں سوئے ہمیں قتل چہاغت تہر سہر سوئے خمائے سنوے ہو تیرے خبرے میں پسڑوے خمائے سنوے چوگ چوگ ذرا توائی چلنو آیا
بچو چو سرا تمائی چننو بچو چو سرا تمائی چننو بچو چو تدی نمخ کی چت سوی ہمے سنوی تدی نمخ کی چت سوی ہمے سنوی تارا تہر تہر سوی ہمے سنوی او تیرے خبرے میں پسڑوے ہمے سنوی تیرے خبرے میں پسڑوے ہمے سنوی تارا تہر تہر سوی سنوے گیرے خبرے میں پسڑوے گیرے خبرے میں پسڑوے